حامدا ومسليا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم صدق الله العظيم گرانو کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دی پی ٹی وی نیشنل پیخور حی علی الفلاح پا پروگرام کی یو ځل بیا زمولانا فیض محمد جنیدی تاسو ته مخاطب ما گرانو کتونکو د حی علی الفلاح پا پروگرام کی مونږ تاسو ته یو ښکلی شان او بهترین موضوع راوړی دا چې هغه د ایمان خوند او علامات بیانول دي گرانو کتونکو یقیناً چې د الله کریم جل جلاله حمد او ثنا او صفتونه دي چې مونږ ته یو ښکلی شانتی ایمان را نصیب کړی دی او الله کریم جل جلاله په خپل خوږ پیغمبر نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې چې کوم دین نازل کړی په هغې کې مونږ پیدا کړی یو گرانو کتونکو کله چې یو انسان پیدایشی او هغه د الله جل جلاله وحدانیت طلب کوي او وایي چې زه یو الله ومنم دا به زه څنګه منم او زه صرف او صرف یو الله جل جلاله ته عبادت وکم او چې د الله جل جلاله کوم دین دی هغې ته به زه څنګه لاړ شم او هغې کې به زه څنګه شامل شم نو د هغې دپاره هغه لاسنیوی او هغه لاره او طریقه اغه منګولې لګول اغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لمن مبارک باندې دي ګرانو کتونکو د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په تور طریقو باندې عمل کول او اغه مبارک چې مونږ ته څنګه د دین اسلام خبرې کړې دي اغه شان خبرې منل دا ایمان دی مونږ ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله د وحدانیت او د یووالي په باره کې او د الله جل جلاله سره شریک نه جوړولو په باره کې چې مونږ ته رسول الله مبارک څومره خبرې کړې دي د عقایدو په باره کې مونږ ته څومره خبرې کړې دي دا ایمان دی خو کله چې یو انسان ووایي چې ما په الله او د الله په رسولانو او د الله جل جلاله په فرشتو باندې او د الله جل جلاله په کتابونو او تقدیر که د خیر وي او که د شر وي دا ټولو باندې ما ایمان راوړی دی چې دا د الله جل جلاله د اړخ نه دي نو د دې نه پس چې کله انسان هغه په معاملاتو کې راننوځي او داخل شي نو دې به ده ته به څنګه پته لګي چې دا زما ایمان د الله جل جلاله ته قبول شوی دی دغه انسان ته به د دغه ایمان خوند څنګه میلاویږي او د دغه ایمان علامات څه شی دي نو د هغې په باره کې قرآن کې الله جل جلاله فرمایي انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم بېشکه هغه خلک چې هغوی ایمان راوړی دی او هغوی مؤمنان دي هغه خلک دي چې کله د الله جل جلاله ذکر د هغوی وړاندې وشي د هغوی زړونه ویریږي کله چې د الله جل جلاله ذکر کیږي د دوی په زړونو کې د الله جل جلاله نه یره او خوف راشي او دوی ویریږي نو دغه خلکو کې هغه د ایمان خوند راغلی وي دی هغه د ایمان خوند محسوس کړی وي د دې وجه نه دا یو علامه د ایمان وګرځېدله چې دغه خلک مؤمنان دي د کومو خلکو وړاندې چې د الله جل جلاله ذکر وشي او د دوی زړونه ویریږي نو یو یره هغه ده چې د الله د عذاب نه او د الله د قهر او د غصې نه ویریږي د الله جل جلاله د عذابونو د جهنم نه ویریږي او بله یره دا ده چې ته د الله جل جلاله د عظمت او د هیبت نه یره اختیار کی او ته ووایې چې زه خو نیک اعمال کوم او د نیکو اعمالو په بدل کې الله پاک وعده کړي د مؤمنانو مسلمانانو سره چې زه به دوی ته جنتونه ورکوم چې لاندې به د دین نهرونه بهیږي او قسما قسم نعمتونه به وي په دې جنتونو کې دا به مونږ دغه نیکانو خلکو ته ورکوو خو د دې باوجود مونږ د الله جل جلاله نه یره اختیارو مونږ د دې باوجود وایو چې اسې نه الله جل جلاله ته زمونږ دا نیک اعمال قبول نشي دغه یره ته نه اختیار کی
نو یقیناً چې دا د ایمان خوند بتا ته ال حاصلېږي کله چې د ستا په زړه کې د الله جل جلاله یره پیدا شو. او بل ته همیشه د الله جل جلاله ذکر او اسکار کې که د ستا په وړاندې خلک ذکر اسکار د الله جل جلاله کوي او که ته په خپله باندې کې نو د دغه ذکر او اسکار سره هم د ستا په زړه کې یره پیدا شي. کله چې ته د الله جل جلاله یاد کې د الله پاک تسبیحات بیانې نو د ستا په دې زړه کې چې هغه کومه یره راځي نو دا د ایمان علامت دی. ته پوه شه چې زما دا ایمان د الله جل جلاله په نیز باندې قبول شوی دی او د دې خوند ما ته حاصلېږي. نو کله چې یو انسان هغه د الله او د الله په فرشتو په رسولانو په کتابونو په ورځ د قیامت باندې او په تقدیر د خیر او شر باندې دی ایمان روړي دی خو مؤمن شو دی خو مسلمان شو خو لیکن د دې خوند هغه هر چاته نه ملاوي هغه به هغه خلکو ته ملاویږي که د هغې د وړاندې خلک ذکر د الله کوي او که دی په خپله باندې ذکر د الله کوي نو د ده زړه به یریږي د ده په زړه کې به د الله جل جلاله نه یره پیدا کی. او کله چې د الله جل جلاله یره د یو انسان په زړه کې پیدا شوه نو د هغه تمام مشکلات آسان شي او بیا هغه هیڅکله هم مؤمن مسلمان ته تکلیف نه رسوي هغه بیا هیڅکله یو غلط کار نه کوي او هغه هیڅکله هم یو خپل قدم په غلط ځای باندې نه ږدي. نو اصل څیز د الله جل جلاله نه یره ده او په دې سره د سړي ته د خپل ایمان پته لګي او په دې سره ده ته د ایمان خوند ملاویږي. اوس داسې ذکر هم شته دی چې هغه په ژبه باندې وي او داسې ذکر هم دی چې په زړه باندې وي. نو بهترین هغه دی چې هغه په زړه کې ذکر وي. ذکر که په ژبه باندې هم وي نو ته به په خپل زړه کې دا ذکر د الله جل جلاله د خولې نه زړه ته راکوزي او په زړه کې به بیا ته یره د الله پیدا کړي. نو دا بهترین ذکر دی. او هغه داسې چې رسول الله مبارک فرمایي چې یو ساعت د الله جل جلاله په وحدانیت کې سوچ او فکر کول دا د او یو کالو د عبادت نه بهترین عبادت دی. د او یو کالو عبادت نه دغه یو ساعت چې تا دغه یو لمحه په فکر کې تیره کړي ده او سوچ کې دې تیره کړي ده او دا سوچ او فکر دې د الله جل جلاله په وحدانیت او د الله جل جلاله په بادشاهیت کې دې کړی دی نو دا د دې او یو کالو د عبادت نه بهترین عبادت دی. نو هغه داسې راځي چې کله ته په ژبه باندې د الله جل جلاله تسبیح او تحلیل کې او د الله جل جلاله ذکر و اسکار کې او بیا د خپل سر ټیټ کې او په دې زړه کې هم د الله جل جلاله ذکر شروع کې او په دې زړه کې بیا ته سوچ او فکر راولي چې د الله جل جلاله په مونږ باندې څومره انعامات کړي دي څومره احسانات کړي دي د الله جل جلاله بادشاهت ته وګوره د الله علم ته وګوره. نو رب داسې مزه کوي او داسې رب ته عبادت کول پکار وي او داسې رب یو منل پکاري او د ده سره شریک جوړول نه وي پکار. نو داسې سوچ او فکر په خپل زړه کې د ذکر سره راهواله نو د ستا په زړه کې به د الله یرم پیدا شي او د ستا ایمان به عند الله مقبول وګرځي او تا ته به هغه د ایمان چې کوم خوند صحابه کرامو ته میلو شوی دی هغه خوند به انشاء الله العزیز په دغه طریقې سره تا ته هم میلو شي. بیا الله جل جلاله فرمایي د دغه مؤمنانو د ایمان علامت یو دا هم دی چې وإذا تليت عليهم آياته زادتهم ایمانا. صحابه کرامو ته چې به کله نوي نوي آیاتونه رانازل شول هغوی به دا ایمان نور مضبوط شو او نور به قوي شو او هغوی به نور هم د الله جل جلاله او د الله د رسول په مینه کې مست شول. د هغوی ایمان به په دې آیاتونو سره سیوا کېدو او کوم منافقین چې د هغې ذکر په قرآن کې په بار بار ځایونو کې راغلی دی چې د هغوی زړونه به تنګ شول چې کله به نور آیاتونه رانازل شول. د یو انسان مخې ته چې د قرآن عظیم الشان تلاوت کیږي د هغه زړه خوشحالیږي او هغه ایمان په هغې سره تازه کیږي. نو دا د ایمان یو علامه ده. د دې ذکر په باره کې حدیث مبارک دی د عبدالله ابن بصر رضی الله تعالی عنه نه روایت دی. دې مبارک فرمایي چې د غرونو نه یو کس راغو محبوب علیه السلام ته او محبوب علیه السلام ته یې وفرمیل ای الناس خیر
کم خلق ډیر زیات غوره او بهتره دي، کم خلق ډیر زیات اعلی دي. نو رسول الله مبارک ورته فرمایل چې توبه لمن طال عمره وحسن عمله، خوشاله او زیره دی وی هغه چا لره چې د چا عمر سیواوی او د چا نیک اعمال خستوي. د چا چې عمر سیواوی او هغه نیک عمل وی، نو یقینا د اعمال به د هغه چا نه ډیر وی چې د چا اعمال خستوي خو عمر یې کم وی. ځکه چې عمر یې کم وی نو د اعمال هم کم وی. بیا رسول الله مبارک نه دغه کس چې د غرونو نه راغلو، نو د تر نه بیا پوښتنه وکړه چې د الله حبیبا کوم عملونه چې دي هغه بهتر دي. نو رسول الله مبارک ورته وفرمیل چې ان تفارق الدنیا ولسانک رطب من ذکر الله، چې ته دا دنیا پرېږدي او د ستا دا ژبه لمده وي د الله جل جلاله د ذکر نه. سبحان الله، داسې دا خپله ژبه لمده وساته که ته مړ هم شي چې د ستا دا ژبه لمده وي او د ستا دا خوله په ذکر الله باندې جاری وي. داسې ځان جوړ کړه. ځکه چې عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها مبارکه فرمایي وایي چې رسول الله مبارک هر حالت کې د الله پاک ذکر کړی دی. نو موږ لم پکار دي چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقو باندې روان شو او د الله جل جلاله ذکر او اسکار شروع کړو، چې موږ ته هغه خوند د ایمان چې انبیاء علیهم السلام او صحابه کرامو ته حاصل دی، هغه شانته خوند د ایمان موږ ته حاصل شي. نو هغه په دغه ذکر الله سره دی. بل د تلاوت په باره کې چې کوم حدیث مبارک دی، بهترین حدیث مبارک دی او بخاری شریف ذکر کړی دی چې اسید ابن حدیر رضی الله تعالی عنه دی مبارک د شپې سوره بقره لوستله. نو د مبارک چې سوره بقره شروع که ګوري د دې صحابه کرامو ایمان ته او دوی هغه ایمان دومره کامل او مکمل او دوی ته هغه د ایمان خوند حاصلو چې د شپې مونږ خوبونه کوو او مونږ وایو زمون خوب خوښ دی او د هغوی به د خوب په ځای باندې تلاوت خوښ ای به ویل چې د خوب نه هیڅ هم نه جوړیږي او تلاوت دا زمون دپاره هر څه هر څه دي. هغوی مبارکو د شپې تلاوت کولو او سوره بقره یې لوستله. مبارک فرمایي وایي کله چې شپه داسې رو رو تېره کېدله، نو وایي دغه ټایم کې زما سره خوا کې اس تړلی شوی و او دغه اس خپل اوازونه او هغه هنهنه هټه شروع کړو. هغه اوازونه یې شروع کړل او اوچتېدو د خپلې خپې به یې ورسره اوچتولې. نو سید ابن حدیر رضی الله تعالی عنه فرمایي وایي زما یو بچی و یحیی نوم و وایي هغه هم دغه اس طرف ته روان و. نو وایي زه ویرېدم چې اسې نه دا اس زما دا بچی پیمان لیکي، اسې نه دا اس په مستۍ کې راغلی دی او زما دې بچي باندې خپې کې نه دي، زما بچی به زخمی کی، زما بچی ته به تکلیف ورسي. دی مبارک فرمایي زه خپل بچی پسې د یرې د وجه نه لاړم، خو وایي چې کله ما بره وکتل نو یو اوریزه وه او په هغه اوریزې کې چراغان و او په هغه اوریزو کې ښکلي ښکلي اوازونه و. وایي زه راغمه هغه اس په خاموشه شو، چې بیا کله ما سوره بقره شروع کړه وایي بیا دغه اس اوازونه شروع کړل او خپې به یې اوچتې کې خوشحالي او یو مستي به پرې راتله. وایي چې ما بره وکتل اوریزه وه او هغه اوریزه به راټیټه شوې وه، چې ما به تلاوت بس کو هغه اوریزه به واپس لاړه نو اس به هم خاموشه شو، او چې کله به بیا ما تلاوت شروع کړو نو هغه اوریزه به بیا رانږدې شوه او هغه اس به بیا خپله په مستۍ کې او په جوش کې راغو. نو چې کله سهار شو نو سید ابن حدیر رضی الله تعالی عنه فرمایي وایي زه محبوب علیه الصلات والسلام لراغم. وایي ما ورته د الله حبیبه بیګا ما سره دغه شانتې کیسه وشوه. نو محبوب علیه الصلات والسلام ته چې دا ټوله خبره چې کومه واقعه ده سره د شپې راپېښه شوې وه هغه ورته بیان کړه، نو رسول الله مبارک ورته وفرمیل چې دا د دغه قرآن عظیم الشان په لوستلو سره دا د الله د اړخ نه یو سکینه وه چې په تاسو نازله شوې وه. که چرته دا تا تر سهره پورې لوستلی وې، دغه اوریز کې چې دا کوم چراغان دي او دا اوریزه څومره نږدې راغلی وه چې تر دې اس به هم ټوپونه د خوشحالۍ نه وهل، اس به هم په جوش او مستۍ کې راغلی و. نو وایي دغه اوریز به صحابه کرامو هم لیدلی وې، دغه دا چراغان به صحابه کرامو هم لیدلی وې. د څه وجه نه؟ د قرآن عظیم الشان د تلاوت د وجه نه. نو رسول الله مبارک فرمایي
وي کوم ځای کې چې قران عظیم شان لستل کیږي هغه ځای نه شیطان تختی هغه ځای کې شیطان نشي ساره دي نو کوم ځای کې چې شیطان نه وي الته د الله رحمتونه وي او کوم ځای کې چې د الله رحمتونه وي الته کې سکون وي الته کې راحت وي الته خوند وي الته یو مزه وي چې دا مزه دا چا په محلونو کې نه ده پیدا کړي دا چا په یخنۍ کې په ګرمو بسترو کې نه ده پیدا کړي او دا چا په نور داسې بل یو د دنیا په هیڅ سیس کې هغوی دا خوند نه دی حاصل کړی دا خوند صرف د قرآن عظیم الشان په تلاوت کې دی نو موږ له پکار دي چې موږ د الله ذکر او د الله جل جلاله د قرآن عظیم الشان تلاوت دا موږ ځان سره همیشه دپاره یو خپل عادت وګرځو او دا دې تلاوت موږ جاري وساري وګرځو د دې وجې نه چې موږ ته سکون او راحت او خوشحالۍ نه ملو شي الله کریم جل جلاله دې موږ له په دغه احادیث مبارکو باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کی تر بل پروګرام پورې زستاسو نه اجازه غواړم د لوی الله په امان.